مونږ په خبره نه پوهیږو. یو مولا مسله کوله چې کم شی چې ونیسئ نو بیا یې پرېږدئ مه. مطلب یې دا و چې کومه نیکي یو ځل شروع کړې نو بیا هغه نیکي پرېږده مه. خو هغه مولا اختصار نه کار واغستو چې رونو چې کم شی ونیسئ بیا یې پرېږدئ مه. دغسې پکې یو ناستو هغه واورېده وی والله چې کم شی ونیسم چې زه بیا پرېنهدم. په لاره روان دی یو سړي نه خر وتښتېدو. دته یې وی بچیه لږې راواړوه. ده ورپسې منډه که چې منډه که خر مخکې دی ورپسې بل څه یې لاس له ورنه راغه د خر لکه یې لاس له ورله لکه یې ونیوه. او چې د خر لکه یې ونیسي خو هغه لتې کي که نه دواړه لتې شو. اوس خرې په لتو وایي او د لکه یې ټینګه کړې ده چې که پرې مې خوا نو د ملا په مسله مې عمل نه راځي ځکه چې ما وعده کړې ده چې کوم شی ونیسم بیا نه پرېږدم. غاښونه یې په ټول مات کړه خر په لتو لتو. ملا له راغی او بېتابه پرېوت چې ملا صاحب خدای دې کور وران که په دغه مسله چې تا کړې وه چې کوم شی ونیسې بیا یې مه پرېږده. سړي نه خر تښتېدلی او ما رانیوو چې لکۍ نه مې ونیوو که مې پرېښوی خو ستا په مسله مې عمل نه راتلو او چې مې نه پرېښو زما یې دا حال کو ټول غاښونه مې مات کړه. ملا ورته ویل خدای دې کور وران که. نو زما د مسلې دا مطلب و چې د خر لکۍ ونیسې نو بیا یې مه پرېږده. نو مونږ هغه قوم یو کم ناروا دی چې مونږ یو ځل ونیوه بیا یې نه پرېږده. روام چې ونیوه بیا یې پرېږدو. منځونه شروع کړو بیا یې پرېږدو. حج وکړو چې د حج نه راشو حجي پوکم رانه جوړ شي. حج نه چې راشي چې ځي نو ګز لکۍ وي چې راشي 33 ګزه لکۍ شي. تاسو خیال راغی؟ نو ګیره پرېږدو بیا یې کله کړو. داسې ډېر کارونه تبلیغي جومات کې شي صاحبه سیروزې ولګوي چې لو ته لاړ شي چې په بله ورځ یې ګورې بیا د بازګل کوتک ته جوړي هلکه څه بلا در باندې وشوه بیختي وځه او یاره بس خو الله مجبوري یو. نو نیک کارونه مونږ چرې ونیوه بیا یې پرېږده لیکن بدایم چې نیولي دي بیا یې نه پرېږده. نو زما عزیزانو زمونږ عقل شته نه. عقل کې خو به د هغه سړي څه راځي چې هغه کې عقل خو وي که نه څه سوچ سمجھ خو پکې وي که نه. قرآن کې راغلی دي وما كنا معذبین حتی نبعث رسولا. زه به تر هغې یو قوم ته عذاب نه ورکوم چې تر څو مې هغې ته رسول نه یې لېږلی. تر هغې پورې به زه دې قوم ته عذاب نه ورکوم. د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه مذهب دا دی چې وما كنا معذبین حتی نبعث رسولا. دلته د رسول نه مراد عقل کامل او عقل سلیم مراد دی. دا مصطلح رسولان نه دی مراد. زه به تر هغې یو قوم له عذاب نه ورکوم چې څو پورې مې هغه قوم ته عقل کامل نه وي ورکړی. د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه مسلک دا دی چې 1,24,000 پیغمبرانو کې که یو پیغمبرم دنیا ته نه وی راغلی نو هر سړی په دې مکلفو په عقل باندې به د خدای پیژندی. وګوره ابراهیم علیه السلام معصوم بچی دی نورې ولیدو قال هذا ربي دا زما خدای دی. فلما فلا چې نور پرېوتو ابراهیم علیه السلام قال لا احب الافلین فنا کېدونکی زما خدای نه دی. سپوږمۍ ولیده هذا ربي فلما فلا قال لا احب الافلین. معصوم د غېږې بچی ته په عقل کامل سره دا معلومیږي چې الله لازوال ذات ته الله موجود ذات ته افنا کیږي نه. نو که پیغمبرانو کې یو هم نه وی راغلی نو هر سړی په دې مکلفو
چې په عقل کامل بد خدای پیژن دی. لکه ګوره د رسول الله صلی الله علیه وسلم او د عیسی علیه السلام په منځ کې 600 کاله فاصله و، سکم زیات. دې ته زمانہ د فطرت وای. په دې 600 کاله کې پیغمبر نو. اوس علما وای چې دې 600 کاله کې کم خلق پیدا شوي دي. ما په خبرو پوهیږئ؟ خبره ګرانی دي، مشکله ده چې په پوهیږئ ماما. لا خبره داسې دی وای دیدن می کور ته ولا یوړو په قدرمن اشنا میزان به قدر کنه. تاسو پوه شئ. اوس فطرت الوحی علما لیکي چې په دې 600 کاله کې دا زمانہ د چا په منځ کې و؟ په زور وای. دې 600 کاله کې چې کم خلق پیدا شوي او مړ شوي دي، نو دوی له خو پیغمبر نه راغلی کنه. نو چې پیغمبر را نغه هدایت ورته نه رسیدو او بیا دوی به هدایت نه مړ شو، نو دوی بیا جهنم ته لېږل دا زیاته نه ده؟ الله به دوی جهنم ته ولې لیږي؟ ځکه چې پیغمبر ورته نه دی را لېږلی. پیغمبر راغلی وی او دوی نه وی منلی، بیا جهنم ته د دې 600 کالو خلق له پکارو. پیغمبر را نغی نو بیا به دوی جهنم ته ولې الله لیږي؟ دلته هم دا جواب دی. ته دا زمانہ د فطرت الوحی و. په دغه زمانہ د 600 کالو کې چې کومو کسانو خالی دومره منلی دي چې د دې کائنات مالک خدای دی او دا کائنات خدای پیدا کړی دی او دوه نه دي یو خدای دی، خو چې دومره په دماغ کې راغلي دي نو د دې 600 کالو خلق بم جنت ته ځي. نه منځونه کړي او نه حجونه کړي او نه روزي نیولې دي او نه څه کړي دي او نه څه کړي دي نه څه کړي. خو چې خالی په عقل سره د کائنات کې سوچ کړي او په سوچ دا معلوم کړي چې دا هیڅ موجود به موجوده نه، نو د دې موجوداتو مالکم څوک شتا او دوه ولې نه دي یو ولې دی؟ ځکه چې دوه وای نو دا کائنات به اوسه پورې رنګ وای، دا بوران وای، یو به ویلې باران کوم بل به ویل نه کوم، په جګړه به وای کائنات بوران شوی وای. لکه ملکونه چې په یو حال نه پاتې کیږي سره وران شي. یو ملک یو څه وای، لکه یو ځل چین الزام لګول او په هندستان باندې چې تاسو زمونږ ګډي پټي کړي، باندې ولا جوړولا سره ټسو ماري جوړ مونږ او هندستان سره زمونږ یو اډوکه په منځ کې پاکستان شریف پرېخه ده. اډوکه غوخه تقسیم کړی دی، اډوکه پرېخه ده چې هغه ته کشمیر وای. ناغه اډوکه تر اوسه پورې لا په دې ملک پروت هندستان هم ورته غړمبيږي او مونږ هم ورته غړمبيږو. نو مونږ چې نوې حکومت جوړو نو هغه کې یو وزیر د امور کشمیر وزیرم پکې جوړ. تاسو خیال راغی یو وزیر پکې د امور کشمیری. نو هغه کشمیر اډوکه چې ده الله لازمون خله ترازی او نه دغه خله ترازی. نو داسې ملکونه لکه څنګه چې بچ نه پاتې کیږي، داسې که خدایان دوه نو دا کائنات بم کروڑونه او لکونه وربونه کال وشو تر اوسه بچ نه وي پاتې، وران بوي. او دا الفاظ قران ویلي دي چې لو کان فیهما آلهة الا الله لفسدتا. اے پیغمبر دې قوم ته وایا که په دې کائنات کې د یو نه سیوا ډېر خدایان وې نو لفسدتا، د ازمکه او اسمانونه به دواړه وران شوي وي. نو اوس په عقلم تاسو ګوره چې د دې ملکونو سال دی په خپلو کې. سمون مسلمان قوم د خدای نه باغیان یو کسنمی د یری لباس راغستوله شوی دی. اخبار کې راشي چې پلانی ځای کې میزایل راو غورځېدو او پلانی ځای کې دا غرا کټ سنوم دی سکټ شاورلیټ. ما هو درته وې کنه چې والله که په شد او په دی ای پڅ اړ پڅ پويږي نه. ستا په دې ملک ډالر جوړي
ستا په دې ملک د 500 روپو لوټونه جوړیږي او په لکه کروڑه باندې چلیږي لګیا او چې بیا دا غله سړی ونیسي 500 روپو لوټ یو غریب دکاندار ته ورکو هغه پوه نشو سمایا موړي چې واته نه ما تکړه تاته واغستا لوټ بنوټي وختو نو داغه خو دې بیړه تبا کړ کنه ته چې ونی وې شو په دوه مورز دې ضمانت وشي نو عرض مې دا عزیزان چې دا هم عقل کې راځي چې بل بسنګ دوکه کې په دې خار کې یو مشهور سړی او اجي تلیمار به ورته وي څه شي نه وته تلیمار نو هغه به د سلو لوټ درکو چې جی دا لګي ماته په کار دي ډېر ضروری خو چې د سلو به ورته تاش مارل نو په تلی کې به درنه 100 روپۍ ته واله نو سلو په ځای به شپک شل درنه واله نو یو ورځ تانیدارونی وو منصور خان نامه واغونی وو نو مال راوستو چې جی دا اجي تلیمار دی لګ نصیحت ورته وکړه ما ته وایي چې مولانا صاحب زو تلیمار نه زو لاس هنر خرڅوم چا دوس باندې کې لوټ مات کو ما هغه کې پوي نشي نو ما ته څه ګناه ده هغه پوي نشي زو 100 روپۍ پکې وامه نو هغه به وقوف ته لګ عقل پکار ده کنه ما ته څه ګناه ده تانیدار ته خبره ټیک وکړه نو مونږه اجي تلیمار باندې خو پويږو بنوټي لوټ چلولو باندې پويږو हाजी जाली दस्खत बांधी पुईगु बनौटी कापू जोड़ोलो बांधी पुईगु और चरता चे द अमल द तललो सवाल राशि चे जमुंग अमाल बसंग तलले कीगी नो इदा जमा अकल के नरज द कुर्बाने मुताल्लिक सिर्फ दो खबर इस्तासो पर मख के अर्ज कोल दी यो दा चे द कुर्बाने बुनियाद सदे और द्वैम दा चे द कुर्बाने अहकाम सदी अजीजानो बुनियाद द कुर्बानी चे दे आगा द हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम द जमाने ना तर उस पोरे वक्तन फवक्तन दार चापदौर के शवेद और दाद तारीख वगैरह खबर न दा दाद कुरान करीम जिक्र दे दादम अलैहिस्सलाम द जामनो मुताल्लिक चे अल्लाह फरमाई ली दी इस कर्रबा कुर्बानन फतुक़ब्बिल मिन अहदिहिमा वलम युतक़ब्बल मिन अल आखर द द्वारो जामनो पखपलो के इख्तिलाफों दी तवेले शु चिता सु कुर्बानी हो गई चिकम यो पहकई दाग कुर्बानी ब कबूल शी और चिकम पहका नहीं दाग कुर्बानी ब रद करेश न द पाग द्वारो प कुर्बानी के द यो कुर्बानी चेवा आगा गडू रहो چې څو وخت کې د غره د پاسه کېخ وي نو اسمان نه سشه راغو او هغه ګډوره چې دی هغه اوچت کو حافظ ابن کثیر لیکلی دی چې دغه ګډوره نیغ بوتلو جنت ته او تر اوسه پورې دغه ګډوره په جنت کې اوسي رستو گویا هر پیغمبر د خپل قانون مطابق قربانیان او منزونه او روزه او دا بکول د ابراهیم علیہ السلام دور پر راغی ابراهیم علیہ السلام د شپې خوب ولید اوس دلته یو خبره په ذهن کې دی چې ما خو پروسه کال په وحی باندې ډېر تفصیلی باز تاسو ته کړو او دومره قدر یاد لرای چې د پیغمبر خوب چې دی هغه هم وحی وی خوبونه درې قسمه خلق ګوري یو پیغمبران ګوري یو نیکان او اولیاء الله ګوري او یو مونږ د خلق گناهګار روسیا مردار دا قسمه خلق ګوري دې کې فرق دا دی چې پیغمبر چې کم خوب ګوري هغه وحی وی هغه دروغ نه اولیاء الله اتقیا د دین چې کم خوب ګوري اکثر رښتیايي او کله کله پکې غلطي مونږه چې کم خوب ګورو نو هغه 99% غلطي
او 1% پکې چرتا رښتیا وخیچ. بیا د خوبونو د تعبیر امام چې او دا علامه ابن سیرینو چې دا په تعبیر رویا کې ډېر لوی سړی د دومره لوی عالم په تعبیر رویا کې بل څوک نه دی تیر شوی. خوب زمونږ په دې صوبه سرحد کې په ټول صوبه سرحد کې شاید چې 3-4 کسب داسي چې د خوب په تعبیر به پوهیږي. 3-4 کسا نور په ټول فرنټیر کې د خوب په تعبیر باندې پوهیدون کې نشته. استاد خو چې خوب وګوري خو چې چرته سورګری یا شاګولی کنه بس مولا له ورشي جمعه ته چې استاد خوب ملي دلې ده او دغه سپاس سور امام روان مو باچای مو پلانې ما ایا مولا له یو سړی راغی چې استاد خوب ملي دلې ده چې یو خپل په مشرق ده او بل په مغرب ده. نو هغه ورته خله چې په منځ دوه شوی نه دا د څنګه خوب ولیدو. دغه سړی راغی علامه ابن سیرین ته ورته وی چې صاحب داسې خوب مې لیدلی دی چې یو خپه مې په مشرق ده او یو په مغرب ده. ویل بل چاته خو دې نه دی ویلي؟ ویل یو له ورغلی وم هغه راته داسې ووی. زه ویل خدای دې بې خو باسه که په هغه دې دا غلط تعبیر د خوب نه وی کړی نو ته به د مشرق او د مغرب بادشاه شوی وی. تاسو خیال راغی؟ نو علامه ابن سیرین چې دی دا ډېر لوی سړی او لوی امام پکې انبیاء علیهم السلام کې یوسف علیہ السلام تیر شوی. هغه ذکرم قرآن کې دی. څنګه دی آیات؟ ان الشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. سرنوایا اذ قال یوسف لأبیه یا ابتی. یوسف علیہ السلام خپل پلار ته وی یا ابتی انی رأيت 11 کوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. اے پلارا ما خوب لیدو چې یو لستوري او نور او سپوږمۍ دا ما ته سجده کوي. پلار ورته څه وایي؟ یا بنیا لا تقصص رؤياك على اخوتك فیکیدو لک کیدا. پام کو بچیا چې دا خوب رونو ته نه وي سفر بدر ته جوړ کی. یوسف علیہ السلام چې دا خوب پلار ته بیانولو رونه پټ ولاړو هغه واورید. رونه تو بس غفار رونه په هر زمانہ کې د خدای قهر. شکر وباسم چې رور می نشته. شکر وباسم چې خور می نشته. خور لا د خدای قهر دی او رور لا د خدای قهر. او بیا د زمون په زمانہ کې خو پناه په خدای. رونو خپلو کې صلاح وکړه یو لسواړو چې راشي کنه پلار له خوبونه بیانای په دې چل پلار ته ځان نږدې کوي او مونږ رستو کوي. راځي چې چرته ګړنګ ته وغورځو. لوی باس ته قرآن کې سورت یوسف کې چې په فریب بوتلو کوی ته وغورځو. دا خوب بیا رښتیا څنګه شو چې دې وخت کې د مصر وزیر اعظم شو 40 کاله پس او پلار او مور او دا ټول رونه ځان ته وغوښته مصر ته. نو خدای پاک یوسف علیہ السلام ته وی چې ته په تخت کېنا. نو یو لسرونه او مور او پلار داراله او تعظیمن ټولو سر ورته ښکته چې سر ښکته کو. نو یوسف علیہ السلام ویلې چې ورونه او پلار او مورا دا زما د هغه خوب تعبیرو چې نن رښتیا شي. یو لستورو نه مراد یو لسرونه او نور او سپوږمۍ نه مراد چې ده هغه نه مور او پلار. نو عرض می داو چې ابراهیم علیہ السلام خوب ولید او خوب د پیغمبر چې ده هغه وحی. خوب دا ګوري چې زه د خپل زوی لالوم سار چې را پاسې د نو زوی راوغختو او زوی عمر ده دغه وخت کې 12-13 سال اسماعیل علیہ السلام. اگر چې په ذبیح کې اختلاف ته لګ
چې اسماعیل ذبیح او که اسحاق ذبیح. جمهور علما په دې باندې دي چې ذبیح چې ده دا اسماعیل علیہ السلام. راوی غوښته ورته وایي چې ذبیح به څنګه ده. نو عزیزانو مونږه باندې هم امتحانات راځي، مشکلات راځي، او زه قسم در تخرم چې د پیغمبرانو امتحانات او مشکلات وګورئ نو عقل بموالوزی او خپل اندې بمزمکه وتخ. کوم امتحانات چې په پیغمبرانو راغلي، کوم ابتلا چې په پیغمبر راغلي. یو عالم د ډېر لوی ما ته یو ورځ ویل چې ته خو تقریرونه ډېر کې، خو زما زړه کې یو اشتباه ده. ما ورته ویل چې ته دومره لوی سړی، زستا اشتباه چرته لرې کولی شم. ویل نه، سوال کوم او جواب به ټیک راکې. په دې مې پوه کا چې د خدای په مقبول بندگانو کې د پیغمبرانو نه لوی څوک نه و. دا خو دومره خو پوهېږئ که نه ماما؟ دومره خو به پوهېږئ، نور خو مې خیال نه راځي. او د خدای په مقبول پرین بندگانو کې د پیغمبرانو نه لوی څوک نه و. د خدای خوښ چې دی د پیغمبرانو نه زیات بل څوک نه و. نو سره د دومره خوښوالي کم پیغمبر په ونه کې اره کړی دی، په کم پیغمبر باندې قوم راوچت کړی څخه لري پې ورغورځولي دي، کم پیغمبر بني اسرائیلو حلال کړی دی، کم په څه کړي دي. ابراهیم علیه السلام ته یې زوی دی حلال کا. نو دا دومره خوښې چې دا دومره تکلیفونه، څوک چې د چا خوښي هغه له تکلیف راسئ. په دې سوال پوه شوئ؟ څوک چې د چا خوښي هغه خو د تکلیف نه بچ کوي، هغه له خو تکلیف نه رسئ. نو دا پیغمبران د خدای څنګه خوښو چې په مصیبتونو او په امتحانونو کې مبتلا کړي؟ کولی شئ د دې جواب؟ اسانه خبره. ما وی چې یو عاشقی او یو معشوقی. الله معشوق او محبوب دی او پیغمبران ټول عاشقان. نو د معشوقی په زړه کې هر وخت جاړي ورپسې. کم عاشق ته معشوقه وایي چې ورشه په د انور ودرېږه، ورشه او ته منډه کې او په د انور ودرېږه، ورشه دی کوی ته ټوپ کا او ته منډه کې بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل تھی محو تماشائے لب بام ابھی، ورشه دی اور کې ټوپ کا او تبه تحشا منډه کې اور کې ټوپ. نو د معشوقې په زړه کې د هغه عاشق قدر زیاتی چې کم د معشوقې په اشاره باندې اور ته ټوپ کوي، کوی ته ټوپ کوي. ذکریا علیہ السلام چې په ونه کې اره کېده ویل که آواز دی وکړو نو د پیغمبرای د لیست نه به دې نامه وباسم. اره چې پې ورله نو جبریل ورته راغی چې که دې آواز وکړو یا دې وی وکړه نو د پیغمبرای د لیست نه به دې نامه وباسم. هغه خندل او په منځ دوه شو. نو ما وی چې نو ما ته وی چې خدای ته خو پته وه، په دې سوال او جواب خو پوه شوئ که نه؟ خدای ته خو پته وه چې زما د عاشق چې دی په دې امتحان کې کامیابیږي، نو بیا یې پې ولې امتحان کولو؟ خدای ته پته وه چې ابراهیم علیه السلام به زوی حلال کړي ما دپاره، نو بیا یې پې ولې امتحان کولو؟ نو ما ورته ویل چې مولانا صاحب خفه نه شي، د امتحانات د پیغمبرانو چې دا تا او ما دپاره و، تا او ما دپاره سبق و چې تاسو وګورئ ما په خپله خدای کې پیغمبران په دومره لوی لوی امتحانونو کې اچولي او د الله د خدای نه شکایت نه و کړی. نو که په تا مې امتحان راوستو چې شور ونه کې. اوس مونږ څنګه یو چې د یو ویښته د ځان د پاسه کوک شي نو ځان هغه ساعت له خدایه مرور کې. یو ویښته ته به دې ونیسي، وای خدایا زه دې لیدلی ما، زوی دې مړ شي، وای خدایا زما زوی دې لیدلی، نو ستا زوی نه د بل چا مړ کړی وی،
دا ستاسو ژوندې ګرځي دا بیا د دې زمانه زامندار امیان په دې زمانہ کې خو زامنو ته ګوره د مولا زامنو ته ګوره د خدای قهر دی د پیر صاحب زامنو ته ګوره د خدای قهر دی د میا صاحب زامنو ته ګوره د خدای قهر دی او د معتبرو زامن خو خدای چې بربند په سرک منډي نه وي خزو ته ګوره جنکو ته ګوره یو حال جوړ دی اوس خو خزه نور په نالت اوس خو که خزه تکړت کوي وي زمونږ بچی ده په پاکستان کې لویه ترقی چې وشوه ما په 40 کاله پاکستان کې اس ترقی نه دلیدلی کسو کوئی چې پاکستان ترقی کړي دا پشکرو غل خوري د غلو ډکه لارې بخوري کدا وای چې پاکستان ترقی کړي دا جاستان دې جوړ کړي بمتان دې جوړ کړي لارې تان دې جوړ کړي موټر تان دې جوړ کړي اټم بم تان دې جوړ کړي اټم بم لاړه الته دغه سره بیا معاهده وکړه چې امریکای صدر بوش برش په ومګېدو وعده ور سره وکړه چې زه اټم بم نه جوړم ځکه چې زمونږ بتکده خو امریکا ده کنه هر یو چې راشي لاړ شي هغه ته زه چې وړوکی ومنو په دې جوګنشاه کې د سیکانو ګوردواره وه ګوردواره وه نو دا سیکڼۍ به را روانې وې سهار وختي ګوردوارې ته نو زه اوس ولاړم نو یو سیکڼۍ بلې ته وایي چې کتنے چلیے هغه چې ګوردواره متھا ټیکن چلیاں متھا ټیکن نه ای بلاړه ګوردواره کې اگرن ته سجده ولګوله بیا به تتله دا د هغې عبادت و نو زمون ګوردواره چې دا امریکا دا خو چې څوک مشر شي متا ټیکن تال تلار شي او ورته وایي چې ستا په رحم و کرم به چلیږم چې څه د دې ځای هدایات وي هغې باندې به چلیږم خو ما ته د کرم په نظر وګوره بټو صاحب چا پانسي کړی خو امریکې کړی دی تقریر دلته په اسمبلی کې د امریکې خلاف وکړو ملکیم پې واړولو پانسیم نو زمونږ متھا ټیکن ګوردواره چې ده هغه امریکا ده نو پاکستان څه ترقی کړې ده ترقی خو ورشه د نورو ملکونو وګوره د نورو ملکونو یو میخ به پکې د بل ملکو نه ګور تا ملک دی تا کې څه شی دی ایر کنډیشنې دي د روس هغه هم 15,000 ته ورسېدي فریجونه دي کته په باډي جوړه کې پارټس کم ځای نه راغلی دی تاسو تر یو ترقی په ملک کې منم چې د پاکستانو خزو داسې ترقی کړې ده او دومره لرې لاړې دومره لرې چې دا به ستاسو هغه ومې پیړۍ چې د قبرونو نه راپاسي دا ښځې به بیا خپل ځای ته رانولئ تاسو خو پرېږده که نه سهار مې یو ملا لیدو ښځه په ډګډګي ځان پسې سوره کړې وه جماعت امام هغه هم په ډګډګي و کور دی ورشه بیړه دی غرقش مالباس اوس قیامت کېږي هلکه دا ولې لا ما ته هم کته وی کته مسکی غوندې شو چې راشه که نه څنګه ښه کار مې کړی دی تو نالت په داسې ملک شو خواص رهنمایان د دین رهنمایان د قوم په خدای قسم چې د هغوی په کورونو کې ټي وي ګانې او وي سي آر چلی رهنمایان د قوم چې دا قوم په بزرګۍ ورته ګوري او لاسونه یې څپوي هغوی کورونه چې وګوري اولاد یې چې وګوري د اسلام نه به د زړه تور شي دا زمونږ حال دی نو ترقی د ملک صرف ښځو کړې ده سړي نشته ښځه وه امتحانو د ابراهیم علیه السلام حکم ورته وشو چې ابراهیمه اسماعیل د مور په غیږ کې دی
او د بیبی نامه د بیبی هاجره علیها السلام. دا خزه او دا زوی دی د شام نه بوزه او د مکې په دشتو کې پریدا او تتیزه خزه او زوی روان کړ د شام نه راله مکې ته. مکه دغه وخت کې وادي وا د دوه غرونو منځ کم ځای کې چې اوس آب زمزم کوې دی دغه ځای کې خزه او بچی کینول او دې ته روان شو. خزه ورته چرته دې سړی دا مونږ دې چرته پریخو ویل چې چا راته ویلي دي هغه ته مې پریخو او زه درنه لاړم شام ته. بیبي هاجرې ورته ویل چا درته ویلي دي؟ ویل او چا راته ویلي دي چې اسماعیل او هاجره دلته پرېږده او ته ځه. ویل ځه چې چا درته ویلي هغه پوهېږه او زمونږ بندوبست پوهېږه. ښځه وه اسماعیل تکی شو ماشوم دی لتې ټکوي نو مور یې اوبه لټوي د دې صفا مروه په دې منځ کې بیبي هاجرې او ترې منډې ووالې. کله به په یو غونډۍ وخته اوبه به یې لټولې کله به په بله غونډۍ وخته اوبه به یې لټولې. آخر اوبه نه وې ناامیده را روانه شو. چې را روانه شوه دلته جبرائیل علیه السلام ته حکم وشو چې ورشه د اسماعیل په دې خپو کې اوبه راوباسه. دلته ټکولې او د خپو کې د اوبو چینه راوخوټ کېده. چې چینه راوخوټ کېده بیبي هاجرې وویل چې الحمدلله اوبه خو پیدا شوې خو زرې شګې راټولې کړې او اوبو نه ګیر چاپېر واچولې چې چېرته اونه بیږي خلاصې به شي. آب زمزم زمزم ویلې شي ادرېږه زمزم معنا ادرېږه. نو د اوبو ته بیبي هاجرې وویل چې زمزم ادرېږئ بهېږئ ما. رسول الله صلی الله علیه وسلم به فرمایل چې الله دې په بیبي هاجرې رحم وکړي که دې اوبو ته زمزم نه وی ویلې نو دا اوبه به بهېدلې وی او ټوله دنیا به یې خړوب کړی وی. خو چې هغې ورته زمزم ووي په ځای ولاړې پاتې شو. نن ورشي د عربو هغه دشتې د عربو هغه سوکړه د عربو د اوبو هغه نهر زبیده خوبونو پورې یو بله خبره واورئ. زبیده د بادشاه ښځه وه د بادشاه ښځه خوب یې ولیده چې دا ټوله دنیا ما سره بدفعلي کوي. زبیده دا خوب ګوري د بادشاه ښځه ده چې دا ټوله دنیا ما سره بدفعلي کوي. اوس تاسو ته که دا څوک وایي چې هلکه ما خوب لیدلی چې ما سره ټوله دنیا بدفعلي کوي تاسو به ځه وای دا خو ډېر پلیت دی څه خراب خوب یې لیدلی داسې به ووایي که نه تاسو دا شیخان میخان. علامه ته راله زبیده وایي داسې خوب مې لیدلی دی چې دا ټوله دنیا ما سره بدفعلي کوي. ورته خوب دې رښتیا هم دا لیدلی دی؟ ویل او. ویل ستا د لاسه به الله داسې کار والي چې ټوله دنیا به ته فایده اخلي. ستا د خوب دا تعبیر دی. نو زبیدې بیا د شام نه دا نهر راوستی دی مکې ته چې هغه وخت کې د اوبو قحط نو د شام نه نهر را روان کو او د مکې په کوڅه کوڅه کې ګرځولی دی او پې دا ټاکای لګېدلي دي او اهل مکه ټول د هغې کوو نه اوبه راوباسي او کورونو ته نهر زبیده اوس هم شته. اسیم خوب په ظاهر یو شی او د هغې تعبیر چې دی هغه بلکل برعکس تاسو خیال راکړئ. نو اوبه ودرېدې او بیبي هاجره حیرانه ده. عزیزانو دغه وخت کې د خوراک څه بندوبست کیږي؟ په دې لاره قافلې ځي شام ته مدینې ته. داسې هغه قافلو والا وایي چې دا فقیران ناست دي دلته سوه نه سوه له ورکوي. دا یې ګذر اوقات. په دې اسنا کې اسماعیل علیه السلام د 12 کالو شو او مور به په دغه ځای ناسته وه او د قجورو چوپړه یې جوړه کړې وه او په دغه کې به مور او زوی 14 کاله دلته اوسېدي. حد دی د امتحان. علامه ثناء الله پانی پتی لیکلي دي چې د ابراهیم علیه السلام زړه به کله ملاقات ته وشو
چې زوی او ښځه ګورم نو د شام نه مکې ته خو ډېر مزل دی، نو بوراق به ورته راوستی شو، په بوراق به سور شو. بوراق مطلب دی د هلیکاپټر، دې کې به سور شو را بغې په مکه کې د دوی ملاقات به وکړه، بیا به ورته چې ودې کته اوس ځه، نور زیات به نه ایسارېږي دلته. حدو د امتحان پلار راغی او ښځه او بچی ناستي او پلار ته وایي ځتې، دوی به په دا دشت کې ناستي. اوس په دې یو خدای پوه دی، ځان تخپلو ګریوانونو کې وګورئ چې د غېږې بچی دی او ښځه دی، ته په میاره کې پرېږدې او تا ته حکم وشي چې ته تې ځه، ستا پړه به څه تېرېږي. حدو د امتحان. نو ابراهیم علیہ السلام په داسې امتحان کې الله کامیاب کړي. زوی حلال کا، زوی ورته څه وایي چې پلاره خوب دی لیدلی چې ته ما حلالې؟ وی چاو بچیا. زوی ورته وی قال یا ابت افعل ما تؤمر، اے پلاره چې څه حکم درته شوی دی زر هغه کار وکړه، زر کوه، ما حلال کا. پلاره ورته وی بچیا ته به څه چل کې چې زه تا حلالوم؟ زوی ورته وی ستجدنی ان شاء الله من الصابرین. اے پلاره په خدای مې دې قسم وی زرد چې بیا به مو مې مال را چې زبستا د چړې لاندې صبر کوم، ته به مې حلالې او زه به صبر کوم. دا د قربانۍ بنیاد دی. عزیزانو نور قصه لږه اوږده ده. احکام دا دي چې 2,500 روپۍ چا سره وي، هغې دپاره دا شرط نه دی چې کال پې تیر شي، هغه کال تېرېده شرط چې دی زکات دپاره دی. 2,500 روپۍ دې ورځو کې چا سره وي نو په هغه قرباني واجب ده. ځان له ګډوره نشي اغستی نو چا سره دې حصه ونیسي. خو دا خیال دې کوي چې حصه دې داسې خلقو سره ونیسي چې داغي پیسې مردارې نه وي. که 2 کسو یو غوا یا میخه په حصه کې ونیوه او په دې کې د یو سړي پیسې حرامې وي نو د دې شپږو نورم قرباني نه ده شوې بیا. نو داسې ښکارا پلیت چې دی هغه نه به ځان ساتئ. مثلا د چرسو سوداګر دی، د پوډرو سوداګر دی، جوارګر دی، غل دی، ډاکو دی، که نه جي؟ نو داسې قسمه پیسو والاو سره به شراکت په څاروي کې نه کوئ. مزدور دی، دکاندار دی وغیرہ وغیرہ، دفتر کې بابو دی، زیات وسه نه رسی او 400-500 روپۍ حصه نیوي شي، داسې قسمه خلقو سره حصه ونیسئ. بلکې بزرګانو تر دې پورې لیکلي دي چې که د یو سړي وس بالکل نو او په قرض پیسې راواغستې او قرباني وکړه نو الله پاک به مخې کال لغنی کی. خدا واجب نه دي او نه ضروری دي. شوق هو ول چې کومه کدا سے حکم نو مخې کال لبه خدای پاک غنی کی. باقی بعض خلق تپوس کوي چې ساروی ګډ شي یا خکرې مات شي یا څه شي. ګډ چې داسې وي چې د حلالېدو ځای ته په خپله تلی شي، ګډ ګډ رواني، نو په دې قرباني کیږي. غوږونه غوس وي د بعضې څاروي، کم غوږ چې 3 سی وي 1 حصه غوس وي په هغې قرباني کیږي. 3 سی نه وي 1 حصه وي په هغې قرباني نه کیږي. دا عیب دی. خکر پاس مات ته قرباني پې کیږي، لاندې مات ته چې غوښې ته نقصان رسولی دی بیا پې قرباني نه کیږي. باقی نر او ښځه ګډوره میخه غوا میخه اوښ وغیرہ دا ټول پکې یو برابر دی. ګډوري کې دویم سړی نشي شریکېدی. غوا میخه کې 4 قسم کې دی شي، 6 کې دی شي، 2 کې دی شي. بعضې پوښتنه کړي چا کمقل نه وایي تاسو خو 4 یې طاق پکار دي. طاق سړي د خدای په قهر اخته شي په منډو شي چاله وایي چې 4 یې اوس 5 کم ځای نه پیدا کړو. که 4 پې کېږي، که 2 پې کېږي، که 1 پې کېږي، که 7 پې کېږي، که 6 پې کېږي، ته پوه شي په خبر باندې. نو الله دې توفیق درکړي. پاتې شوه غوښه د قربانۍ.
درې سي کول دي مستحب کار دی. یو غریبانو ته، یو خپلوانو ته، یو ځان ته ساتل. اوس دی وخت کې سرمنی چې دي د قربانای عام طور د جماعتونو امامان چې دي داغي ظاهر ذریعہ معاش نشتا، او یا د قربانای سرمنی وی او یا سرسایه وی، دیتا غریبان ناس دي. نو چې امام غریب وی او بال بچیدار وی نو د قربانای سرمن او مغلب ورکوي. قصاب لدی که په اجرت کې د قربانای سرمن ورکا قربانی دی ناقصه شو. قصاب لبه په اجرت کې نه ورکې. تاسو خیال راغی؟ نو قصابان وی کنه چې دا سرمن مال راکا امام صاحب له نقدي پیسې ورکا. نقدي څوک ورکي بیا امامان. نو د دې وجه نه بعضی خلک داسي چې امام سره چرته لوټه موټه او دسماتی لنی ورکړي نو چې قرباني دی مولا له سرمن ورک جمعات له تلو منو او د سراته نو چولو د داسې دله سړی سرمن مال مولا ته وی سرمن ما زه 22 کال امام پاتې شوم په بجلیګر کې 22 کال په 22 کال کې زما مقتدیان کې قسم قسم خلق مال کا سرمن امرانیز دې کنه استاد سرمن او باس زایرکش سرسایه مزد سرسایه چې ته مال نن 15 روپے راکې ټول کال به ته په ماټه پر خرڅه او 25 روپے زما تنخواه وا په 25 روپے کې ز باچا ګرځیدم برید به مې توکړو د باچا پروا مې نه لرل زایمن سرمن دې ستا کپر وچی چیو ستا سرسایه خدای بیخ بنیاد وبس مولا لا براشه او مولا دا پوزه دکیږي او تشیږي ستاسو وظیفه مالی دي ستاسو ترکارای مالی دي چې کوم طالب لتا سو په لوخي کې اچوي قسم په خدای دې 13 ورځو کې دی جمعه ته دا چې پکې ناشتي ترکاری راو چې طالبانو ګرم کړ دومره چنجیو پکې ځکه چې زدل ناشته ما خام طالبان چې وظیفه راوړي زه ګورم تاسو خلک تاسو وظیفه ما ته پته ده تاسو سرسایم ما ته پته ده تاسو هغه قربانای ما ته پته ده بیا د قربانای وخله اوچی ډیری په فریجونو کې شپږ میاشتې خوري لګیای ماما خبره ده چې هغه د مومن کار ده تقریر کولو چې پولیس رات وي ده وختنا نری دی او د تورې نه تیر دی او دا خلک به پیتیریږي چې کور تراغه مور ورتل چې بچیا دا رښتیا ده ویلاو مور د وختنا نری دی او د تورې نه تیر دی ولای بچیا ابای خو دې پکې پریوته واخله زه خو پکې خدای راستی کا تیرش نو تاسو د ابای رونه ټول پکې پریوتی مالک کې چا سره نه لګي دا غوخه پلان نه مورا کته دې نه چې ما شومان را ته ټول وهلي دا څه وایي کنه وایي نو زمون نظام زندگی ټول ذاتیات دي نظام زندگی نو پدې ایمان باندې جنت غټل یا پدې ایمان باندې جنت تتلل ای خیال استو محال استو جنون واخر دعوانا